سلام علیکم ګرانو زده کونکو حیلال رحم چې ټول روغ او جوړ سي د هنر مضمون مخکنیال واس مو چې د انزورګری یا د شعرونو څخه یا د خیالاتو څخه هر څه چې مو په ځاهر کراته د هغه په حق لایو انزورګری مو درلودله باید په خډال مو زده کړی وس او کورنۍ دمو ان شاء الله چې په بشپړ ډول پاتره وسو لوسی نن برښو د هنر مضمون بل واسه مو چې عنواني د سپاره دی لکمپیوټر سره اشنايي په حق لدی تاسو کولای د کمپیوټر نوم به حتممن اوریدلوسی یا به هم په خپل کورونو کې یا د بل څه دفتر که دفتر کې کوم ځای کې مو حتماً کمپیوټر لیدل دی نو د دې په حق لا چې داسرنګه وسیله د دا مجتسو ته معلومات درکړو او موږ باید د کمپیوټر سره آشنایی ولرو مخکله د چلوسته موراشو ته سونه پښتنه شوه دا, شو دا ویل دي آیاتر اوسمو په کمپیوټر کار کړای دی نو چا د کمپیوټر باندې کار کړي خو په اړۍ معلومات لري او په کې چې موږ د کمپیوټر سره څنګه استفادہ کوو او خپل کمپیوټر سره څنګه وسیله ده او څنګه ټی مختار رسوي نو ربه شو خپل لوس بلور چې خپل کمپیوټر سره د خپل کمپیوټر هغه دسګا ده چې د برقی یا د برق یا د بریښنا په واسطه کار, کار کوي شي همدغه کمپیوټر د چې موږ په د کمپیوټر په واسطه ډیر پروګرامونه کولای شو چې پایتور وسو لکه ډیزاین طرحه نقاشي همدرنګه حساب کول د 10 ډیر پروګرامونو مکووله شوه چې پکې وکاو په ډیر چټک او خ سرات کې نخبلہ کمپیوټر سو برخلري خپلہ کمپیوټر له دوو برخو څخه جوړ شوای دی یو د سافټویر او بل هم د هاردوير په نامه یادېږي د سافټویر او هاردوير یو بل سره نخټوي او د کې ډیر پروګرامونو علاقه لکه کیس مانیتور ماوس همدارنګه کیبورډ چې د صفې په سر د دې کیبورډ په وسټه مو کولای شو چې ټایپینګ وکاو او د ټایپینګ په هغې لا استعماليږي سربېره یو ډاویلبل پروګرام هم پکې شتون لري د ماوس سره چې د کورسر په نامه یاديږي خپل ماوس ګرانډز د كونکو سشیتا وای ماوس هغه وسیله ده چې موږ د په وسټه په کمپیوټر کې کولای شو چې اوس نه حاکړو یا حالت یو خط وښکو یا هم کوم علامه پکې وښکو نو همغه علامات چې موږ پکې ښکو همغه خاتون چې موږ پکې کول شو وخو یا د هغه په واسطه چې موږ کول شو هغه خاتون وخو هغه د کلک پنامې یا دیږي خپل کلک هم دوا دوله کړک لرو په کمپیوټر کې یو ډول کلک کې واړه کلک پنامې دیږي بل هم د ډبل کلک پنامې یا دیږي نورابه شو د کمپیوټر بری بخښتا چې مختص تاوي له دوه برخو سه حا جوړ شوی دی بلبښه هم دی هاردوير په نامه یي دیږي خپل هاردوير چې دا د کمپیوټر یو اصلي بخش دی چې دا د وينډوز چې وينډوز هم د کمپیوټر اصلي بخش دی وينډو سره یوخه ملوي نو یعني دا وينډوز او هاردوير یو بل سره نښتي او ملوي دوی په دې کې مخ ډیر پروګرامونه کولای شو چې سارته را سو په خاص یا ځنګري توګه مخ په هاردوير کې کولای شو paint program sardaraso paint program ham muk baqa ke kawla shula ka naqashi rasami hamdaranga designing tarha kawal da snor program na pake pail kru no dele para che muk computer ke da se program na pail kru no lamrai bait te khpala computer safa rokhana kru ya hagha keyboard ye rokhana kru no da keyboard ke che mukala da computer rokhana kra da keyboard ke ya safa ra che da welcome safa pa nama ya کی حالت مقاوله شچ خپل د کمپیوټر پروګرام شروع کړو ورسته له هغه حالت چې د ویلکام سفاراغ لا تاسو د ډیسټاپ پنامه یو څه حالت سرګندېږي موږ د دټاک د پروګرام په واسطه کولای شو چې ساو کو کولای شو د خپل د کمپیوټر د نه نهغه اپلیکیشنونه یا پروګرامونه چې پکې نصب دي هغه څخه استفادہ وکړو نو کله چې موږ د هغه څخه استفادہ وکړو نو د دې لپاره چې موږ په داسې یو د کمپیوټر پور شو د دې لپاره چې پروګرامونه څخه مو استفادہ وکړو خپل مشکل مو پکې حل کړو نو باید هغه موږ سره د کولای شو چې دا کمپیوټر خپل بیرت امر یا ګلک نو نو باید چې د ډیسټاپ صفاته سوت تاسو سره غند شو تاسو ته بعد د دې کار مخلاص شو هلته اكس بي په واسطه تاسو کولای شئ چې هغه کلک کړئ او بعد لهاغي د کمپیوټر ټرن اف کمپیوټر تاسو ته تا راځي نو کولای شئ په همدغه ټرن اف باندې کلک وکړئ او بعد لهاغي خپل کمپیوټر خاموش یا ګل کړئ نو موږ د دې پاره پوشو چې کمپیوټر سره کوم دسګاده کوم برخه صحه جوړ شوی وي او همدارنګه د دا برخه چې موږ تاسو ته تا په معرفي کړي یا معلومات مو درک نو په هر ډول مو خپل معلومات تر لاسه کړی وسی نو را به شو د ستاو کورنۍ دنده په لور چي کورنۍ دندمو هم د عدالته تاسو ته تا تمرين درک شوي دی د تمرين کې تاسو وګورئ چې څه ویل شوی دی او ځواب به موږ سره په کمنټونو کې شریک کړئ سربېرلې دی د کمپیوټر د ها برخه چي متوسطه معرفي کړئ تاسو کولای شئ د تاسو ویر هم موږ سره په کمنټونو کې شریک کړئ نو تر دې چې تاسو تاسو د کمپیوټر بل واستورند کوم تاسو پاک الله تسلم د الله پامان خو وخت ولرئ